ده 15 روز میشه که جنگا شدید افتاد در او را ما نچی دسته بغل خانه بیز است که بیزم سقوط دادن آوان در هر خانه یک آوان دوام خورده ایسک ما در مشکل شاو کشید ما را که یا براین یا انمیزه بشینین شور نخورین اگر گپ زدین تو تا میبرم ما انمیتم برامدیم شاو آمدیم در اونجا یک جا که بادیجا شاو تیر کردیم یک جا آمده انمیزه کمپ مهاجرین گفته انمیزه آمدیم نه کمک است نه آواز نه نان است نه کدام کمک دیگه است. سربیه کړه دا نه د غزاره چار د ستو زاره چار د اسر تکند مرغه ګرمي کې دا ونه نصر دي د غڅلور په عامل منګ خپل امساګان است نه قل تراغلو نه من سر د دولت مرسته وکولات نه مثال نرم ستات په یو رقم څه په بل رقم ته سونو ذاتي رڼا ورس په منګ تور شپه د غلط براته است د خدای له تعالی دې په منګ رحم وکړي الله دې رحم وکړي. تعداد 6000 خانواده به دلایل جنگ و ناامنی از محلاتشون بیجا شدند و ما توانستیم که بیشتر از 5000 خانواده را تحت پوشش کمک قرار بدیم. جنگ در بسیار وقتا در مناطق مسکونی شروع میشه و جریان پیدا میکنه و در موارد هم به افراد غیر نظامی آسیب رسانده میشه. بنابراین خوب است که مذاکرات را ترجیح بدن و اختلاف هایشان را از طریق گفتگو و مذاکرات حل بکنن.